السلام علیکم ګرانو دوستانو، هیله ده چې تاسو به روغ جوړ او خوشحال وئ. ګرانو دوستانو، موږ سره د نوکیا موبایل ده او دې وله واټر ډیمیج ده، ډسپلی لینونه یې کټ دي. نو دا تاسو کتلی شئ، زه یې زوم کوم، دا تاسو ته کتلی شئ. ما جمپر یې وکړلی، دا لینونه کټ دي. نو جمپر سره مو دا لینونه راوستو، بیا میټر سره چیک کړلو، نو انشاءالله ټول لائنونه صحیح دي. اوس راځو دې باندې ډسپلی چیک کوو چې آیا ډسپلی راځي او کنه. اکثره تا چې کله تاسو چې کله دې والا ډسپلی لرې کوي، نو دې والا کومه خپله ډسپلی چې ده دا ټیک وي، دا به سایډ به کینچی سره لږ کټ کوي صحیح شوله، او بیا به بیروزه ولګوئ، بیا به لږ سولډنګ سره یې لږ سولډنګ پیور لګوئ، نو انشاءالله دا به ډېر ښایسته پرش شي هغه سره بورډ سره. نو ډسپلی تاسو کتلی شئ چې بالکل لائن ټو لائن به دا ډسپلی اسٹریٹ چې کوم ده، دا به تاسو په دې کېږدئ او پاسه به کوي سره سولډ کوي. نو ګرانو دوستانو، تاسو کتلی شئ چې ډسپلی بالکل اوکے شوله، دې والا خپل ډسپلی ده. او مطلب دا یې طریقہ ده چې کله هم اوبه ووایي نو تاسو ډسپلی به انشاءالله 100% اوکے. دې والا ټول نه پہلے ډسپلی تاسو لرې کوي او لائنونه چیک کوي چې کوم یو لائن کټ ده، اما هغې دپاره تاسو خپل جمپر وکړئ، لائنونه چیک کوي میټر سره، ملټی میټر سره به تاسو ته پته لګي صحیح شوه. هیله ده چې تاسو مطلب ترینه فائدہ واخلئ او د الله په نام. او تاسو کولی شئ نو زما چینل لایک، سبسکرایب او نور ملګرو سره یې شیئر کړئ.